بسم الله الرحمن الرحیم برادرز الیټ لرنینګ کې رمای د خره غلاس په نننۍ ویډیو کې مونږ او تاسو په د باندې ځان پوي کوو چې څنګه کولای شو یو ویډیو په ښه شکل سره یوټیوب ته اپلوډ کړو. برادرز مخکې دنه چې راشو ویډیو سٹارټ کوو له تاسو څخه مو هیله غوښتنه دا ده چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن پریس کړئ. او برادرز چې کله تاسو خپل د یوټیوب چینل ته لاګین شوئ، خپل د یوټیوب چینل مو اوپن کړ، د هغه نه بعد به تاسو راشي په دې کریټ باندې به کلیک واخلئ او هغه نه بعد بیا راشي اپلوډ ویډیوز باندې به کلیک کړئ. نو دلته به تاسو هغه ویډیو چې غواړئ یوټیوب چینل ته ورکړئ او سلیکټ هغه ویډیو به تاسو سلیکټ کړئ. نو سلیکټ فایلز باندې به زه کلیک واخلم. سی فار ایگزامپل زه دا یو ویډیو زه غواړم چې کوم یوټیوب ته اپلوډ کړم، نو په ده باندې به کلیک واخلم او بیا به راشم اوپن به کړم. داسې ده. د دې نه وروسته برادرز تاسو به د ویډیو ته داسې یو ښایسته غوندې د ټایټل ورته ورکئ، یو ښه شانته ټایټل به ورته ورکئ. هغه نه بعد به راځئ دلته به دا ویډیو لږ څه ډېر ډسکرایب کوئ، ډسکرپشن به ورته ولیکئ. ډسکرپشن نه بعد به تاسو ورته یو ښایسته کسټم تمنیل به جوړ کړی اوسي، هغه لږ کیچي غوندې تمنیلس ورته جوړوئ چې خلک هغه باندې څه وکړي، کلیک وکړي. نو چې کله مو ټایټل او ډسکرپشن جوړ کړو، هغه نه بعد به تاسو راځئ هغه تمنیل به اپلوډ کوئ. تمنیل څخه وروسته که چېرته غواړئ دا ویډیو په یو پلی لیست کې اډ کړئ، نو تاسو چې کوم پلی لیست دی په هغه باندې به کلیک واخلئ او چې دا ویډیو د کوم پلی لیست ریلیټډ اوسي هغه به تاسو انتخاب کړئ. دې نه بعد به برادرز ډاون راشئ. دا ویډیوز د کډس لپاره دا که نه ده، نو همیش لپاره تاسو که د کډس د ماشومانو لپاره ویډیوز نه اوسي، نو اټ از ناٹ میډ فار کډس باندې به کلیک واخلئ او لاندې به راشئ. دلته یو څه باید تاسو ځان پرې پوه کړئ، ډېر زیات امپورټنټ دی برادرز، چې هغه ټیکس دی. ټیکس نه هدف دا دی برادرز چې کله تاسو یو ویډیو یوټیوب ته اپلوډ کوئ، داسې ټیکس استعمال کړئ تر څو خلک په اسانۍ سره وکولی شي ستاسو ویډیو په یوټیوب کې څنګه کړي سرچ کړي. نو مور آپشنس باندې به کلیک واخلو او هغې نه بعد به دا پیډ پروموشن ته به چک مارک آن کوو، لاندې به راشو ټیکس 500 ورډز پورې مونږ کولی شو چې ټیکس څنګه کړو استعمال کړو. لکه دا ویډیو څه مباره کې ده، تاسو ورته لیکئ چې هاو ټو لینک بینک اکاؤنٹ with AdSense. انټر به پریس کوئ، بل ورته لیکئ چې واټ از AdSense. نو داسې یو ټیکس استعمال کړئ برادرز اصل کې چې کوم د ویډیو سره ریلیټډ اوسي، چې خلک په اسانۍ سره څنګه وکولی شي ستا ویډیو په یوټیوب کې سرچ کړي. نو دلته به تاسو ټیکس کوشش کوئ چې زیات ټیکس استعمال کړئ تر څو 500 ورډز برابر کړئ. صحیح ده. هغه نه بعد که تاسو راځئ ویډیو لینګویج کومه ژبه کې اوسي، نو په الحال دا ویډیو پښتو کې ده، پښتو مې انتخاب کړې ده. کیپشن سرټیفیکیټ کې څه ورکوئ، لوکیشن اخلئ افغانستان یا واټ ایور که تاسو انتخابوئ، خو دا سکیپ کې دلته دی برادرز، وبخئ دا یو آپشن نه دی، هغه ویډیو لوکیشن دې ځای کې موږ انتخابولی شو. لکه سی فار ایگزامپل څوک افغانستان اخلي، څوک پاکستان، څوک ایران. دلته به تاسو سرچ کړئ، بیا چې کله ویډیو اپلوډ شي نو د ویډیو نه لاندې په باټم کې به افغانستان نوم څنګه کېږي راځي. ریکارډینګ ډیټ ویډیو مو په کوم تاریخ ریکارډ کړې ده، دلته به دا ډیټ هغه تاسو انتخاب کړئ او چې کله مو دا سیټینګ دی ویډیو ته وکړو، بعد هغې څخه به نیکسټ کړئ. نیکسټ څخه وروسته به تاسو راشئ مانیټایزیشن ته. مانیټایزیشن چې کله تاسو د یوټیوب پاور پروګرام کې سره یو ځای یاستئ، نو مانیټایزیشن تاسو څنګه کولی شئ په دې ویډیو باندې اپلای کولی شئ. زه یم چې مانیټایزیشن په دې ویډیو باندې څنګه کوم آن کوم، نو زه به راشم آن باندې به کلیک واخلم، ډن، بیا به راشم نیکسټ. دا 5 قسمه ایډس دي ما سره، ټایپس اف ایډس، چې یو ډسپلی ایډس دي چې کله تاسو یوټیوب کې ویډیو ګورئ په دې رایټ هینډ سره ټاپ کې چې کوم ایډس دي. اوورلی ایډس کله چې تاسو ویډیو واچ کوئ او دلته ویلان ښکاره کېږي، دا ایډس هم په دې ویډیو باندې ښکاره شي. سپانسر کارډ اوسي دا دې هم راځي پې. سکیپیبل ایډس چې کله ویډیو د پلی کېدو نه مخکې یا ویلان راځي، او نن سکیپیبل ایډس هغه دي چې تاسو نشئ سکیپ کولی، او دا دې ته بمپر ایډس هم ویل کېږي چې ډایرکټلی په ویډیو باندې راځي. نو زه به دا مانیټایزیشن پې آن کړم، بعد هغې نه به نیکسټ پریس کړم. ایډ سیوټیبیلیټي تا ته وایي چې دا ویډیو خو ان اپروپریټ نه ده، نو دا ټول شیزونه به د سکیپ کې لاندې به راشي، نان آف د ایباب، بیا به راشي نیکسټ. د نه بعد برادرز ایډ ان این سکرین، دا بله ویډیو کې وایي چې این سکرین څنګه ایډ کوو خپل ویډیوز ته او کارډ څنګه ایډ کوو، او دا اوس موږ نشو کولی ځکه ویډیو اوس اپلوډینګ کې ده. چې کله ویډیو اپلوډ شي بعد هغې نه موږ څه کولی شو، این سکرین او ایډ کارډز ایډ کولی شو. د نه بعد به راشو برادرز نیکسټ باندې به کلیک واخلو. مخکې دی نه چې دا ویډیو تاسو سیو باندې کلیک واخلئ، تاسو راشئ برادرز دا ویډیو پرایویټ موډ کې څنګه کوئ اپلوډ کوئ، یعنې چاته به نه ښکاري. کله چې سیو کوئ دا ویډیو به اپلوډینګ شروع شي. صحیح ده. نو چې کله اپلوډینګ د کمپلیټ شي
او بیا یوټیوب خپل هغه ایډ سیوټیبিলিټي ګوري چې د څنګه د ګوره برادرز لږ مخکې ما یو ویډیو ورکړی دا اپلوډینګ روان دی اوس نو د دې باندې چیکینګ روان دی د مانیټایزیشن او همدارنګه هغه ریسټریکشن په هم کتل کیږي چې آیا دا ویډیو خو مخکې یعنی داسې مقصد دا دی برادرز اصل کې ډېر چې دا ویډیو خو د بل چا نه وسي بعضې وروڼه راځي یوټیوب څخه ویډیو ډاونلوډ کړي بیرته دوباره اپلوډ کړي چې هغه سره تاسو بیا کاپي رایټ سټرایک اخلي نو دلته وګورئ زما په ویډیوز باندې یو کاپي رایټ سټرایک هغه کاپي رایټ کلیم نشته ځکه دا خپله اوریجنلي زه کریټ کوم او زه دا یوټیوب ته اپلوډ کوم دلته که تاسو وګورئ دا ویډیو ما پرایویټ موډ کې اپلوډ کړې ده او سره څنګ کې مانیټایزیشن پې څنګه دی برادرز په ده باندې چیکینګ روان دی شل منټس یا 25 منټس وخت نیسي او بعد هغې نه به دا مانیټایزیشن په دې باندې څنګه شي داسې آن شي ګرین خط کې به تاسو ښکاره شي نو برادرز مخکې دې نه چې تاسو یو ویډیو یوټیوب ته ورکړئ نو دغه سیټینګ ورته په صحیح ډول سره وکړئ نو ستاسو ویډیو به مور ویوز او مور انګیجمنټ څنګه کېږي اخلي کمینګ ویډیو کې به خبره کوو چې په خپل ویډیوز کې مونږ کارډ څنګه ایډ کولی شو او اینډ سکرین څنګه ایډ کولی شو که ویډیو مو خوښه شوي اوسي برادرز در سره لایک کړئ د یوټیوب چینل مو سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ضرور پریس کړئ